در پس فیصله نامه سلامونه ستړي مسئ تاسو دشال تلویزیون څخه د لاندو خبرونو لیدونکو زموږ قربانم زلیفا کاکړ. تیر ورځ ماښام نه وخت ایران په اسرایلو توغندیز برید وکړ. دغه برید په خپل نوو کې بې ساره و د اسرایلو هوایي مدافع ونه توانېدل دغه برید مخه ونیسي او یو زیات شمېر توغندۍ د اسرایلو پر مرکز تل ابیب کې ولګېدلې. خو اسرایل وایي هیڅ انسان زیان نه درلود. امریکا ویلي ځواکونه له اسرایلو سره د دغه برید په خنډولو کې مهم رول درلود. ایران وایي هدف یې نظامي تاسیسات ویشتل و. بلخوا اسرایل ویلي ژر به په ایران کې غچ اخیستونکی برید وکړي. په منځني ختیځ کې د کړکېچونو له امله پر اسرایلو د ایران د بلاستیکي توغندیو د بریدونو نه وروسته د نړۍ په بازارونو کې د تیلو بیه له 50 سلنې څخه زیاته او د سرو زرو بیه 1 سلنه لوړه شوې ده. د سمنګان ولایت په درې سوپ ولسوالۍ کې د یوې ترافیکي پیښې له امله 300 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د یاد ولایت د امنیت قومندانۍ ویاند رسنیو ته ویلي چې د سمنګانو په درې سوپ بالا ولسوالۍ کې د پلنکوچ موټر د چپه کېدو په پیښه کې 3 مړه او 15 تنه نور ټپیان شوي دي. نوموړي د موټر د چپه کېدو علت د موټر تخنیکي ستونزې او د موټر چلوونکو بې احتیاطي ښودلې. پاکستاني رسنیو راپور ورکړی چې پر تورخم دروازه د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګرۍ بهیر بیا پیل شوی. تورخم دروازه له تېرې سه مودې راهیسې د دواړو لورو ترمنځ د سوداګرۍ پر مخ تړل شوی و چې د هر ځلي په څېر یې اندېښنې پیدا کړې وې. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتریش په منځني ختیځ کې د کړکېچ په زیاتېدو سره د جګړې پراختیا وغندل او د بیا اوربند غوښتنه یې وکړه. هغه ویلي دا تاوتریخوالی باید ودرېږي. موږ یقینا اوربند ته اړتیا لرو. د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان پر اسرایلو باندې د ایران د اسلامي جمهوریت له توغندیز برید وروسته په ایکس چینل کې لیکلي د ایران او سیمې د سولې او امنیت لپاره اسرایلو ته پراکنده ځواب ورکړل شو. نتنیاهو باید پوه شي چې ایران هر ګواښ پر وړاندې ټینګ ولاړ دی. دا زموږ د ځواک یو کوچنی برخه وه. د ایران د پارلمان مشر محمد باقر قالیباف پر اسرایلو د تېرې شپې د توغندیز برید ستاینه وکړه او د اسرایلو د احتمالي برید د پایلو په اړه خبرداری ورکړ. ښاغلی قالیباف د پارلمان په عمومي غونډه کې ویل چې اسرایل د تېرې ورځې له څو استخباراتي ناکامیو سره مخ شوي دي. هغه وویل په داسې یو حالت کې کېدای شي اسرایل د خپلو پخوانیو تېروتنو د تکرارولو او د ایران پر سپېڅلې خاورې د برید فکر وکړي. خو باید پوه شو چې موږ د هغه د دغه احتمالي جنون لپاره ځانونه چمتو کړي او یو ناڅاپه پلان مو جوړ کړی او خپل راتلونکی ځواب مو ورته چمتو کړی دی. د جرمني صدر اعظم اولاف شولز پر اسرایلو د ایران توغندیز برید غندلی دی. شولز وویل حزب الله او ایران باید سمدستي پر اسرایلو خپل بریدونه ودروي او زیاته کړه چې موږ د اسرایلو او حزب الله ترمنځ د اوربند لپاره منځګړیتوب ته دوام ورکوو. له بلې خوا د ایران د سپای پاسدارانو اسرایلو ته خبرداری ورکړ که پر دغه هیواد برید وکړي نو خطرناکه ځواب به ورکړي. روسیې د سه شنبې په ورځ په منځني ختیځ کې د تاوتریخوالي د لا زیاتېدو په اړه اسرایلو ته خبرداری ورکړ. روسیې له اسرایلو وغوښتل چې له لبنان څخه خپل ځواکونه وباسي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې پر لبنان باندې د اسرایلو برید په کلکه غندلی او پر اسرایلي چارواکو یې غږ کړی چې ژر تر ژره عملیات ودروي. دغه وزارت په اعلامیه کې له اسرایلو چارواکو غوښتل شوي چې د لبنان له خاورې خپل ځواکونه وباسي او د منځني ختیځ د شخړې د هواري لپاره د یو رښتینې سوله ییزې لارې په لټه کې شي. نیپالي رسنیو راپور ورکړی چې په دغه هیواد کې د پرلهپسې سختو سیلابونو له کبله د سیلابونو او ځمکې ښویدنې په ترڅ کې نږدې 200 کسان وژل شوي او 1 نور لا درکه دي. د نیپال چارواکو هم یو راپور خپور کړی چې د مونسون سیلابونو او ځمکې ښویدنې له امله د مړو شمېر 193 تنو ته لوړ شوی چې ډېر کسان لا هم ورک دي. د راپورونو له مخې په دغه هیواد کې سیلابونو ډېر کورونه وران کړي، لوی لارې بندې شوي او برېښنا ته هم سخت زیان اوښتی دی. د روسیې پوځ د سه شنبې په ورځ د اوکراین په ختیځ کې د ولادار ستراتیژیک ښار مرکز ته د اوکرایني ځواکونو له اوږد مقاومت وروسته نیولی دی. د رویټرز په وینا ولادار ښار چې د اوکراین په ختیځ او جنوب کې د کلیدي جبهې په څنډو کې موقعیت لري د دغه هیواد یو له مهمو دفاعي مرکزونو څخه ګڼل کېده. نوي انځورونه ښایي چې روس پوځیان پر ښار کې پر ویجاړ شوي ودانیو خپل بیرغونه پورته کوي. کاناډا د اکتوبر له لومړۍ نیټې څخه به د چین پر برقي موټرانو 100% ګمرکي تعرفې ولګوي او د همدې میاشتې له 22 نیټې څخه به د چین پر ځینو پولادي او المونیایي تولیداتو هم 25% اضافه مالیه ولګوي او د دغو چینی تولیداتو لیست هم خپور کړی دی. د چین د سوداګرۍ وزارت ویاند یو خبري ناسې د کاناډا دغه کړنه غندلې او ویلي دي دا به د دواړو خواو سوداګریزې اړیکې ویجاړې کړي.
د افغانستان په ختیځ کې د لغمان ولایت مرکز اړوند کلام رام سیمه کې د اوبو یو چک ډیم چې د 4.2 میلیونه افغانۍ په مالی لګښت د WFP جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. ځایي مسؤلین وایي چې یاده سیمه د چک ډیم لپاره ځکه انتخاب کړی و چې په دې وروستیو کې په یاده سیمه کې د وچکالۍ ګراف لوړ شوی و. بشپړ جزئیات زموږ د همکار په دې راپور کې. په لغمان کې د څه باندې 4 میلیونه افغانۍ په مالی لګښت د اوبو یو چک ډیم کارونه بشپړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د لغمان ولایت ګلارام سیمه چې د سخت وچکالۍ سره مخامخ وه پکې یو چک ډیم جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د دې سیمې ځایي اوسیدونکي د دغه چک ډیم پرانیسته مهمه بولي او وایي چې په دې سره به یې زراعتي ځمکې خړوبې شي او هغه څاګانې چې د اوبو له کمښت سره مخ وي اوس به یې د اوبو سطحه لوړه شي. دا کله چې دا چک ډیم جوړ شو موږ ډیره خوشاله یو ځکه چې موږ ته فایده وشو، موږ ته کار پیدا شو، اسلامي اماران هم خوشاله چې دلته کار وکړو او موږ ته لار پیدا کړه چې کار وشي. امتیا خو ډیر راغله ځکه چې موږ یعنی ساګانې و دلته ساګانو ته فایده راغی، اوبو پیدا شو او ډیر فایده وشو. دا ځکه چې فصلونو دا موږ زراعت دا یعنی زراعت ډیر فایده وشو. ولسونه د بند په مورد کې ډیر خوشحال دي او امارت نه غواړي چې دا نور هم اقدام وشي، د وطن کې کارونه وشي. دا بعضې ځوانان هم داسې بیکاره دي، کار برابر شي ورته. له بل لورې په یادو مراسمو کې د لغمان والي مولوي شیر احمد حقانی وویل چې یاد چک ډیم په داسې یوه سیمه کې جوړ شوی دی چې دا یو ښه اقدام دی. یقینا په لغمان کې د چک ډیمونو ډېر ضرورت ده او دغه چک ډیمونه جوړ شوي دي د همکارو مؤسسو لخوا نه. دا ښه پرمختګ دی او ښه اقدام ده. انشاءالله دا شروع ده. داسې موږ سره ملګري راځي، مؤسسات راځي، یا خپل د اسلامي امارت د اوبو انرژۍ وزارت چې ده هغه هم د اوبو په مدیریت کې یا د اوبو د سطح په لوړوالي کې هغوی هم ژمن دي. انشاءالله موږ هم کوشش کوو چې وخت په وخت باندې دې توجه وکړو او دغه د خلکو زیات مشکلات د اوبو دي په لغمان کې، هغه مشکلات به انشاءالله په دې سره حل وګرځېږي. د چک ډیم د پرانیستې پر مهال د لغمان ولایت سندیزي حوزوي رئیس شیرجان رشیدي وویل چې یاد چک ډیم د WFP موسسې په مالی لګښت د 4.2 میلیونه افغانیو په مالی لګښت او د FG موسسې په تخنیکی همکارۍ جوړ او عملاً ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د لغمان ولایت د سندیزي حوزوي رئیس شیرجان رشیدي دا ګلارام ساحه دی، لغمان ولایت مرکز پورې مربوط ساحه ده. د دې قرارداد موده 6 میاشتې و چې 6 میاشتو کې دا تکمیل شو انشاءالله. او دې کې تقریبا 1 تنه کارګرانو د دې ظرفیت د اوبو کنه اوبو ذخیره کولو ظرفیت 3200 متر مکعب دی. مجموع لګښت تقریبا 4.2 میلیونه افغاني لګښت راغلی دی او تطبیق کوونکې مؤسسه FG دی. 4 متر جګوالی دی او 10 متر والی دی. د یادونې وړ ده چې د سرپرست حکومت پر راتګ سره د یاد ولایت سربیره د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې ورته چک ډیمونه جوړ او ګټه اخیستنې ته سپارل شوي دي چې په زیاته کچه زراعتي ځمکې خړوبې کړې دي. درنو لیدونکو دا هم د نن ورځ ځلانده خبرونه له ملتیا مو مننه. تر بیا ښې چارې.